د زابل ولایت امنیه قومندان مولوي عبدالحلیم حلیمی د تیر شل کلنې مبارزې د قربانیانو د اولادونو د میلمستیا کوربه دی. د هغه یتیم ماشومان دي چې د زابل په مرکزی دارالایتام کې وسیږي او شمیر تر 1500 تنه زیات دی. قومندان زیاته کړه چې د یتیمانو ساتل، پالل او په اسلامي روحیه روزل د دې نظام د مهمو اهداف څخه دی. هغه زیاته کړه چې دا نظام دغه ماشومانو د پلرونو د قربانۍ نتیجه ده او اوس پر موږ لازمه ده چې خدمت یې وکړو. موږ دا اطمینان درکوو چې نننی اسلامي نظام په ډېرو سختو قربانیو راغلی، انشاءالله دا یتیمان به داسې بې سرپرسته نه پرېږدي، دا یتیمان به داسې په میدان نه پرېږدي. او خدای تعالی دې خدای مشرانو ته توفیق ورکړي چې د هغو یتیمانو په سمه او په احسنه طریقه چې د پالنه وکړي. د استادانو هم دا غوښتنه ده چې دغه ګلان چې تاسو ته خدای تعالی مخته کېنولي دي ډېره ښه پالنه وکړئ، ډېره ښه او خوږه رویه ورسره وکړئ. موږ دا ایمان دی او دا یقین دی چې انشاءالله تاسو نه به نه خفه کېږئ ځکه علما کرام یې. په ورته مهال د زابل والي ملا شیر محمد شریف هم د یتیمو ماشومانو د میلمستیا ګډونوال دی. هغه په خپل خبرو کې دغه ماشومانو ته د هر راز همکاري ډاډ ورکړ او ویل هڅه مو دا ده چې دوی ته ښه درسي چاپیریال رامنځته کړو ترڅو دغه یتیم ماشومان په راتلونکي کې د ټولنې رهبران سي، نه د وژو بار. لله الحمد خو د جناب علی قدر امیر المؤمنین صاحب د طرفه تاسو دارالایتامونه هم دې دپاره جوړ شوي دي چې دا یو امانت دی، تاسو دا یو مسؤلیت دی موږ چې تاسو روزنه وشي او د اسلام نه خبر شوي، د جهاد نه خبر شوي، اصلي هدف نه خبر شوي. دین ډیر قیمتي دین ده او خدای تعالی په دې دین کې مضبوط راستر کا او داسې استادان مو دي ان شاء الله العزیز چې تاسو بل لار نه خطا کوئ او موږ امید ده چې د افغانستان آینده به تاسو یاست. د تاسو د وجه نه به الله جل جلاله ډېر ځایو ته الله دین ورسوي. د یادونې وړ ده چې د میلمستیا په پای کې دغه یتیمو ماشومانو سره نقدي کومک هم وسو.